وس په تاسو باندې با سیل کو د چترال خپل علاقې شیشګو کم د چی ویلی شي فردوس بروی زمین است دغه علاقې د سین په غاړه باندې ځنګل ولاړ دی په غرونو باندې واوره پرته ده یقینا دغه مناظر د سیلګرو مسحور کولو لپاره کافی وی دشنو گنو ونو زنگل د یخو بو سین او په سین کې ټروټ میان او په ګیر چپه رغونو پروت د سپینې وورې سادر دا ښکلی منظر پیش کوي د چترال تحصیلي دروش کې د وادي شیشکو د سین غاړه دې سیمې ته قدرت دومره ښکلا ورکړې ده چې سیلانیان د دې په کتو دلته لږ سات دمه کولو باندې مجبور شي د شیشکو پول سره جوخ دې سین کې ټروټ میان هم موندې شي د سین په غاړه غر باندې دومره ګڼ زنګل دی چې سیلانیان پکې بغیر د خیمې نه هم اوسېدی شي د صوبې د ټولو نه ښکلې سیمې سوات نه راغلی یو سیلانی هم د دې په تعریف کولو مجبوره شو دا ډېر زبردست ځای دی که چېرې په دې باندې مزید حکومت دې طرف ته دغه وکړي پام وکړي او دې طرف ته نور ډیولپمنټر کارونه دلته وشي نو دلته کې به ډېر سیلانیان د هر ملک ته خپل ملکي دلته راشي د چترال ډیویژنل فارسټ افیسر شوکت فیاض وایي چې په ګیر چاپیره غرونو باندې ځنګل لګولو سره به دوی د سیمې ښکلا کې نور هم زیاتوالی وکړي دې ټایم موږ شیشکو ویلي چترال کې ولاړ یو شیشکو ویلي یو چترال ښکلی ویلي ده دلته کې د ټورسټ او د ټوریزم ډېر غټ پوټینشیل دی د ویلي په سټارټ کې مد کلش نامې ځای دی په هغې کې د وینټر ګیمز ډېر غټ پوټینشیل دی که ټوریزم ډیپارټمنټ د دې مخنیوي د دې ترقۍ دپاره سه کوشش وکړي نو دا ډېر غټ ټورسټ اسپاټ جوړېدای شي شیشکو ویلي 50 کیلومیټر د دې لینتھ دی د دې نه ریور شیشکو راوځي د دې تحفظ دپاره محکمه جنگلات 1974-75 نه دلته کې سایل کنزرویشن ورکس سٹارټ کړي دي او کافی کار یې دلته خو د بده مرغه د شیشکو سړک اوس هم د محکمه جنگلات په تحویل کې دی او تر اوسه پورې دا سړک محکمه سین ڈبلیو ته نه دی حواله شوی دغه وجه ده چې دا سړک کنډې کپرې دی او د سړک د خراب حالت اکثر سیلانیان هم شکایتونه کوي کشر حکومتي چارواکي د وادي شیشکو سړکونو جوړولو سره سره دې سیمه کې د سیلانیانو د استوګنې لپاره هم ګامونه پورته کړي نو دا به د هیواد د ټولو نه غټ ټوریزم سپاټ وګرځول شي ځکه چې همدې وادې کې د مډګلش په سیمه کې سور مخ کی د سنو سکینګ د ټریننګ سکول پرانستو هم شوی دا ګل احمد فاروقی خیبر نیوز وادي شیشکو چترال